کسی بندے نے احتجاج نہیں کیا، کسی نے بل نہیں پاڑا، کسی نے بل پاڑ کر کے اس حکومت کے منہ پہ نہیں پھینکا، خاموشی ہوئے۔ خاموشی کا مطلب کیا کہ کربوں ڈالرز کے آپ کے قیمتی معدنیات یہ اس آنے والے ہمارے نسلوں کا جو وسیلہ تھا وہ سودا کیا گیا، اس کو فروخت کیا گیا۔ یہاں مذہبی جماعت کے 11 بندے ہیں، ان کو 50 کروڑ روپے دے کر ان کو خاموش کرایا گیا ہے۔ لہذا اس مائنز منرل ایکٹ کو ہم نہیں مانتے۔ ابھی مجھ سے کسی صحافی نے سوال کیا کہ آپ لوگ اس ملت پال پارٹیوں نے افغان کڈوال عوام سے فائدہ اٹھایا ہے۔ ہم نے کوئی فائدہ نہیں اٹھایا ہے۔ فائدہ کس نے اٹھایا؟ اربوں روپے کس نے کھائے؟ مذہبی جماعتوں نے۔ ہر مذہبی جماعت کے لیڈر نے، اس کے کارکنوں میں ایک ایک نام بتا سکتا ہوں، جو آج سے 40 سال پہلے ان کے گھر میں کچھ نہیں تھا، آج وہ ارب پتی ہے، آج جرنیل ارب پتی ہو گئے۔ افغان کڈوال عوام کے پیسوں سے ہم نے کوئی پیسہ نہیں کھایا ہے، لیکن ہم افغان کڈوال عوام کے پیچھے کھڑے ہیں۔ یقیناً اس کے بعد سخت اقدامات اٹھائے جائیں گے، پہ جام ہوگا، شٹر ڈاؤن ہڑتال ہوگی، روکا جائے گا، ہاتھ موڑا جائے گا کسی کا کہ آپ افغان عوام کو اس طرح اس کی تذلیل، اس کی جو آپ کر رہے ہو تضحیک، یہ برداشت نہیں ہو سکتا۔ نن پا پیشن کے واقعہ وسوا، نن پا کعبرت کے سیف اللہ کے وسوا، نن درابن کے، پا درازندہ کے، پا وزیرستان کے، پا باجوڑ کے، ترسوات پورے، شل پنزوی زرا دہشت گرد راوستل او دا دوی دا یو پالیسی مطابق راوستل دے عزیزانو، مجداوائیو چھے دا افغان پشتون دہشت گرد نہ دے۔ دا خیبر او دا کوژک پر رونو را خوریجا، اے ترمند استعمار تور دیوالا، اس نخرا دا گزارونا او نڑیجا، دلتا دا کھوٹے پدے باچا خان چوک باندے، دا ملت پالو گندنو، دا پشتونخوا نیشنل عوامی پارٹی، دا عوامی نیشنل پارٹی، دا ہزارہ ڈیموکریٹک پارٹی، دا نیشنل ڈیموکریٹک مومنٹ او دا پشتون تحفظ مومنٹ تنظارت لاندے دنند جلسے صدر قدرمن ملگرے اصغر خان اچکزے، نور باچا، عزیز اللہ زارہ صاحب، سید مزمل شاہ او نورو پارٹیانو، کارکنانو، مشرانو، نن دیر دا خوشحالی خبر دا چھ دندا دلتا پدے باچا خان چوک باندے یو استرا او عرضم و شان جلسہ عام روان دا۔ عزیزانو لکا چنگا چھ تاستا معلوم دا دنانا سا شاوخوا وچسلویش کال مخ کے پا افغانستان کے یو بدلون را لے، لکا دا نڑے پا نور ملکوں کے پا ایران کی بدلون را لے، دا دے یو کال بعد پا 1990 کے کو پا ایران کی چا مداخلت نوکے، کچھ پا افغانستان کی بدلون را لے، دا پنجاب استعماری حکمرانان اگا وقت جرنل ضیاء، دا امریکی جیمی کارٹر او دلتا چکم چینی شاونستان، عرب شیوخ او ایرانی اخوندانو پا گڑا دا سی او منصوبہ جوڑ اکڑا چھ دا دا ڈیورن دا کرش چنگتا چھ کمی علاقے وے مڈ دیر شپیات دے چھ پدے علاقوں باندے پاکستانی ہیلی کاپٹرانو بمباریان کولے خلقے دے تا مجبور اکڑا چھ اگر آسے دلتا کڈوال سے او بیا امریکی جیمی کارٹر 2.5 ارب ڈالر ورکڑے اگواق عرب شیخانو 2.5 ارب ڈالر ورکڑ
او پاکستان جرنیلانو چھ پدے خبر پوسو چھ اوس خود پیسو باران دے لہذا افغانستان کے مسلح مداخلت او تجاریت پالیسی روان اکڑا کڈوال رالا او دوی ویل چھ دا دا مکہ ماجرین دے دا دوی رتبہ دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ دا دوی رتبہ دا حضرت علی کرم اللہ وجہ دا خدا مکہ ماجرین دے او پاکستان دا مجد مدینہ انصاریو دوی تبا پجائداد کی سور کو دوی تبا کدا دا چا دوی زنانوی یو بطلاقی دوی تبیکشینوی ولی چی ڈالر روانو دا پاکستان جرنیلانو مزیوی دا اختر عبدالرحمن زوی ہمایو اختر وائیو چھ زکرب پتیما دا جرنل ضیاء زوی اجاز الاقوائی چھ زکرب پتیما ہر جرنیل چھ دے اگا ڈیو نیشنل دے دوری شہریت لرے پا ملکوں کے جزیرے واخستے پا کینیڈا و پا یورپ کیا بنگلے واخستے او دا جنگ روانو او کلچ ڈالر پا بنسو نن سوائے زیاولک ویل چھ داک مجاہدین دا دوی پوینا دا پاکستان دا دفاع جنگ کے دا بتاسی وہ سماورے دلے نن سو دا وہ سلویس کال بعد چھ نن اغا نسل چھ وہ سلویس کال مخیر آغلے دے نن اغا نسل ٹھول مڑسو نن زامن دے سپنجرے نن مسیان گرزے نن کڑوسیان گرزے نو عزیزانو نن ڈالری جنگ بنسو نن سوسو نن وائے چھ دا افغانان چھ دے دا دیر بے وفا دے مجدہ وائیو بے وفا خطے غدار خطے تا دا دوی پا پیسو دا کڈوالو پا پیسو باندے ایٹم بم جوڑ کے تا دا دوی دا کڈوالو دا پارا چھ پا کربونو ڈالر راتلا تا F-16 تیارے واخستے تا دا دوی پا پیسو باندے تا سو جزیرے واخستے نن دوی پا زور باسے مجھدے خبر تیرانیو چھ پنجابائی جے لندن و مانچسٹر تا پنزہ کال بعد اغد آغازائی شہری دے لندن پڑک دے مانچسٹر پڑک دے نیویارک و واشنگٹن پڑک دے دا غزی شاریان دے او دلتا چکم خلق راغلے دے ستا دا 1951 سٹیزن ایکٹ سوائے چکم بچے چیر پیدا سے یقیناً اس کے بعد سخت اقدامات اٹھائے جائیں گے پیا جام ہوگا شٹر ڈاؤن ہڑتال ہوگی روکا جائے گا ہاتھ موڑا جائے گا کسی کا کہ آپ افغان عوام کو اس طرح اس کی تذلیل اس کی جو آپ کر رہے ہو تضحیک یہ برداشت نہیں ہو سکتا دوسری بات دوستو اس اسمبلی نے جو فارم 47 کی بنی ہے جنہوں نے 500 ووٹ لے کر اس اسمبلی میں بیٹھے ہوئے ہیں رمضان کے ماہ مقدس میں 12 مارچ کو بل ٹیبل ہوتا ہے مائنز منرل ایکٹ 2025 تمام کاروائی پڑی ہوئی ہے بل کس نے پیش کیا ابھی مجھ سے کسی صحافی نے سوال کیا کہ آپ لوگ اس ملت پال پارٹیوں نے افغان کڈوال عوام سے فائدہ اٹھایا ہے ہم نے کوئی فائدہ نہیں اٹھایا ہے فائدہ کس نے اٹھایا اربوں روپے کس نے کہا ہے مذہبی جماعتوں نے ہر مذہبی جماعت کے لیڈر نے اس کے کارکنوں میں ایک ایک نام بتا سکتا ہوں جو آج سے 40 سال پہلے ان کے گھر میں کچھ نہیں تھا آج وہ ارب پتی ہے آج جرنیل ارب پتی ہو گئے افغان کڈوال عوام کے پیسوں سے ہم نے کوئی پیسہ نہیں کھایا ہے لیکن ہم افغان کڈوال عوام کے پیچھے کھڑے ہیں لہٰذا یہ اسمبلی جس اسمبلی نے 12 مارچ کو یہ بل پاس کیا یہ بھی ایک مذہبی جماعت کے ایم پی اے صاحب نے بل ٹیبل کیا بل پیش کیا
وہ میرا دوست بھی ہے، اس کو پتہ ہے کہ اس کے علاقے میں بہت قیمتی دھات ہے، لیتھیم ہے، جس سے بیٹری بنتی ہے۔ آنے والے دنوں میں جہاز بھی بیٹری سے چلیں گے، کروڑوں روپے کا اس کے حلقے میں ہے۔ اس نے بل پیش کیا، وزیر اعلیٰ نے کہا جناب اسپیکر مجھے 2 منٹ دیا جائے۔ میں تمام اپوزیشن کا شکریہ ادا کرتا ہوں، میں اپوزیشن لیڈر صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے کنسنسس بنایا اس بل پر، اور جناب اسپیکر آپ نے ہمیں فیسیلیٹیٹ کیا۔ یہ کون کہہ رہا ہے؟ وزیر اعلیٰ صاحب کہہ رہا ہے۔ بل پیش ہوتا ہے، بل منظور ہوتا ہے، کوئی بندہ وہاں پر بیٹھا ہوا، کسی بندے نے احتجاج نہیں کیا، کسی نے بل نہیں پاڑا، کسی نے بل پاڑ کر کے اس حکومت کے منہ پہ نہیں پھینکا۔ خاموشی ہوئے۔ خاموشی کا مطلب کیا؟ کہ کروڑوں ڈالرز کے آپ کے قیمتی معدنیات، یہ اس آنے والے ہمارے نسلوں کا جو وسیلہ تھا وہ سودا کیا گیا، اس کو فروخت کیا گیا۔ آئین کے آرٹیکل 158 جس میں کہا گیا ہے کہ منرل معدنیات یہ صوبوں کا حق ہے۔ ہولی سولی حق جو ہے نا معدنیات پر، یہ صوبوں کا حق ہے۔ آئین کے خلاف کوئی قانون نہیں بن سکتا۔ یہ قانون جو ہے نا یہ لغو ہے، اس کو ہم مسترد کرتے ہیں۔ یہ 18ویں ترمیم کے خلاف ہے، بلکہ 18ویں ترمیم سے پہلے بھی یہ شکائن میں موجود تھا کہ مائنز جتنے بھی ہے، چاہے کوئلہ ہے، چاہے یورینیم ہے، چاہے سنگ مرمر ہے، چاہے لیتھیم ہے، چاہے کاپر ہے، چاہے گولڈ ہے، وہ صوبوں کا حق ہے۔ اور پیٹرولیم اور گیس کے متعلق 172(3) میں کہا گیا ہے کہ یہ پیٹرولیم اور گیس پر 50-50 جو ہے نا وہ صوبوں کا اور مرکز کا حق بن رہا ہے۔ آپ نے سودا بازی کی، آپ نے قومی غداری کا ارتکاب کیا ہے۔ اس اسمبلی نے جو قائد ایوان ہے اس کا نام تاریخ میں لکھا جائے گا ایک وطن فروش کے طور پر۔ اس اسمبلی کو ایک وطن فروش کے طور پر لکھا جائے گا کہ کروڑوں ڈالرز کے اتنے قیمتی۔ ابھی آپ کو پتہ ہے برشور، توبہ کاکڑی، توبہ چکزے، باقی علاقوں میں ہر اس ڈسٹرکٹ میں لاکھوں ایکڑ زمین الاٹ کی گئی ہے، مسجدیں الاٹ ہوئی۔ کون ملوث ہے؟ کس کے نام ہو رہا ہے؟ کون خاموش ہے اسمبلی میں؟ یہاں مذہبی جماعت کے 11 بندے ہیں، ان کو 50 کروڑ روپے دے کر ان کو خاموش کرایا گیا ہے۔ لہذا اس مائنز منرل ایکٹ کو ہم نہیں مانتے۔ دوستو عزیزانو، دا چمن پر لتنان نن دادے 2023 اکتوبر نن شپږم مئی 2025 ولس میاشتې وسوې، 500 څخه زیاتې ورځې وسوې، د چمن خلک ناست دی، په سلاو کلو په زراو کلو خلک تلو راتله، یو خلک، یو مذهب، یو افغان، یو ژبه، یو کلتور، تا افغان تار ولګوئ، اوس ته وایې دا نام و نهاد نگران وزیر اعظم چې ځان ته د دې صوبې وایې، هغه ویل چې پاسپورټ به یې اوس به د ورا دپاره هم پاسپورټ یې، چې مړی شخی به هم پاسپورټ یې. دا موږ نه منو. د چمن پر لت مطالبات دی ومنل سي. نو عزیزانو دغه رنګه دہشت گردی دا زموږ په وطن کې دا ټول دہشت گرد چا راوستل؟ 2015 اگستا چې څوک ورسول کابل ته او په پل چرخي جیل کې ډاکټر اشرف غني په زراو خلک دہشت گردان بند ساتلی وو. دا چا راوستل؟ د چا په ذریعه راوستل؟ د یو جرنل صاحب کوټ مارشل کافی نه دی. دا با فارمیشن کمانڈر اجلاس ہوئے، دا فیصلہ وسوا چې دا ټول تراګر با
راځي نن ته وینې د کوټ څه چمن ته نسې تللی نن په پشن کې واقعه وسوه نن په کابل کې له سیف الله کې وسوه نن درابڼ کې په درازنده کې په وزیرستان کې په باجوړ کې تر سواته پورې شل پنځه زره دهشتګرد یې راوستل او دا دوی د یو پالیسي مطابق راوستلی دی عزیزانو موږ دا وایو چې دا افغان پښتون دهشتګرد نه دی نن چې څوک امن غواړي هغه په جیل کې ناست دی علي وزیر د هغه کورنۍ دا فاروق خان وزیر چې زموږ د ګوندو اول وار د هغه ټارګټ کیلینګ وسو بیا یې د پلار د هغه ټارګټ کیلینګ وسو بیا یې د بل د اکا زوی ابراهیم ټارګټ کیلینګ وسو بیا د عارف وزیر ټارګټ کیلینګ وسو موږ جنازې ته هدیرې ته ولاړو نیمه هدیره د دوی په خاندان ډکه وه نن علي وزیر د نوم یاد سره بند دی دا جمهوریت لکه ملګري چې وویل پیپلز پارټۍ ډېره د جمهوریت نارې ویې او بله ورځ تاسو د بلاول بھټو زرداري تقریر په حیدرآباد کې واورېدی په میرپور خاص کې واورېدی د هغه خلاف یوه د غدارۍ مقدمه جوړه نه سوه بلاول بھٹو زرداری نے جو کچھ کہا حیدرآباد میں اور میرپور خاص میں باقی جلسوں میں ان کے خلاف کوئی غداری کا مقدمہ درج نہیں ہوا انہوں نے کہا کہ سندھو پہ حملہ ہو رہا ہے سندھو نہیں یہ عباسین ہے یہ پشتونخوا سرزمین سے بہنے والے تمام دریائے کابل کا پانی دریائے کرما دریائے ٹوچے دریائے جوب دریائے گوملا دریائے سوات لویا باسین ان تمام کا پانی سندھ آ رہا ہے پانی پشتونوں کا ہے اور جھگڑا سندھیوں اور پنجابیوں کے درمیان ہو رہا ہے اور بلاول نے کہا کہ اگر یہ کینالز نہ روکے گئے نہریں تو پھر یہ ہم باغی ہوں گے اور آپ نے دیکھا تاسی ولدل چې په لس ورځې کې مطالبې وله ومنلې تاسې ولدل چې کشمیریان راووتل درې ورځې جلسې جلوسونه وکړه په لکاو خلک راووتل او نن کشمیریان په 3 روپۍ یونټ د بجلۍ اخلي او موږ تاسې په 6 روپۍ اخلو نو عزیزانو دا دی طاقت موږ پښتون ولس به دلته هزاره وروڼه ورسره ناست دی چې زموږ د وطن برخه دی د لوی افغان برخه دی موږ به په ګډه باندې دا اتحاد و اتفاق کوو دا دهشتګردي به ختم کوو د کډوالو مسله به حل کوو او دلته دا ستاسو شاته ګورئ دا د کاسیانو مځکه وه کاسیانو دلته کیمپ لګولی و یو محترم ورته وویل چې زه مې ذمهواره یم هغوی بیچارهګانو کیمپ ختم کړئ 3 کسان ناستو سرکار د شپې رالی 3 سره یې په 3 MP او کې بند کړه اوس دا دی د سرکار خپل دیوال ولګوئ چې ستا په وس نه وه پوره تا دا خلک ولې ولاړ کړه دا ظلم نه دی لہذا ستا مځکې قبضه کوي ستا هر شی قبضه کوي نو عزیزانو دوستانو موږ به همت کوو دا نن جلسه دا جلوس چې ډېر لوی جلسه او جلوس وسو دا کامیابي ده زموږ او زه په آخر کې د ټولو شکریه ادا کوم او دا چې دوی یو SIFC جوړ کړی دی دا ناروا دا غیر آئیني دی او د هغه دپاره په 8 اپریل اسلام آباد کې انټرنیشنل ماینز منرل سیمینارو کې کمپنیانې راوغوښتې چې واخلئ دا مځکې دا معدنیات دا چې دی دا سودا ده ستاسې معدنیات یې په انګریزانو په کینیډین په برطانوي په امریکې باندې خرڅ کړی دی لہذا د دې اجازت موږ نه ورکوو او انشاءالله دا احتجاج به روان وي په آخر کې به د دې جلسې صدر وینا کوي او زه به دا ووایم چې ستا د عشق له وینو ډک سول ځګرونه ستا د عشق له وینو ډک سول ځګرونه ستا په لاره کې بایلې زلمي سرونه تا تراسم زړګی زما فارغ سے
بے لطام اندیشنے د زړه مارونه که هر څو مې د دنیا ملکونه ډېر سي زما به هېر نسي دا ستا ښکلې دشتونه احمدشاه به دغه ستا قدر هېر نه کا چې ونسي د ټول جهان ملکونه د دلې تخت هېرومه چې رایاد کړم ما د ښکلې پښتونخوا د غرو سرونه ډېره مننه کور مې ودان ډېره مننه